په 14 دسمبر باندې د IPL اوکشن سٹارټ دی او څومره افغان لوبغاړي په دغه کې ريجستره شوي دي او کم لوبغاړي په کې ريجستره دي، کم لوبغاړي زیات چانس دی چې باید په IPL کې خرج شي. نو معلوماتي ویډیو د تر اخره پورې وګورئ او چینل اتمن سره سبسکرایب کړئ. د IPL اوکشن ته تقریبا 1400 نه زیات لوبغاړو خپل نمونه ورکړي او چې په دغه کې 3.5 لکه لوبغاړي دي چې هغه صرف ريجستره شوي دي او کې افغان لوبغاړي دي او دغه نه علاوه تقریبا افغان لوبغاړي چې موږ وګورو شاوخوا کې زیات نمونه ورکړي او خو دغه کې صرف 10 لوبغاړي چې دی هغه ريجستره شوي دي او ښه ټیلنټ پکې سلیکټ شوی دی. نو د افغانستان دغه 10 لوبغاړي دي چې مجيب زدران دی، پکې نوین الحق دی، رحمان الله ګربز دی، دغه نه علاوه فضلک فاروقي، وقار سلام خیل، ګلبدین نائب، صدیق الله عطل، کیس احمد او عرب ګل او دغه نه علاوه وحید الله زدران. بیس پرایز تاسو کدی شي نوین او مجيب زدران 2 کروڑه بیس پرایز ورکړی دی، دغه نه علاوه رحمان الله ګربز 1.5 کروڑ او فضلک فاروقي شو، ګلبدین نائب شو، وقار سلام خیل شو، دغه درې واړو لوبغاړو یو کروڑ چې د خپل بیس پرایز ورکړی دی او صدیق عطل او کیس احمد 15 لکه او عرب ګل 40 لکه، ځکه وحید الله زدران شه دغه خپل بیس پرایز چې دی دا 13 لکه ورکړی. وحید الله زدران ډیر زیات په هډلاینز کې دی، وجه دا د ټول نه کوم عمر لوبغاړي د 30 کلن دی چې IPL اوکشن ته روان دی، دغه نه علاوه ټول لوبغاړي دغه غټ دي او دغه نه علاوه عرب ګل ان وحید الله زدران دغه دواړه ته ډیر ښه اپورچونټی ده چې باید دوی دواړه خرج کړي. د وحید زدران ډیر زیات چانسز دي چې دی باندې به یو نه یو ټیم به بیډ لګوي او دی به اخی ځکه چې ینګ ټیلنټ دی او ډیر کم عمر ور دی، هر یو ټیم به غواړي چې باید د مخ طرف ته راشي. نو خپل اوپینین په کمنټ کې را سره شیر کړئ چې کوم یو لوبغاړی به ډیر زیات ټارګټ کیږي د هر یو ټیم طرف نه، رحمان الله ګربز، فاروقي یا وحید الله زدران یا عرب ګل مومن، کوم یو لوبغاړی به چې ډیر زیات به ټارګټ کیږي او خرڅيږي. بنو کمنټ کې را سره خپل رائے شیر کړئ او چینل اتمن سره سبسکرایب